پاکستان د ځوابیا بریدونو په نه کولو د افغان ولسمشر ټینګار. د ډیورنډ کرښې په لاسلیک کولو د ولسمشر کرزي تورنېدل. د افغانستان سره د مرستو بندولو پر بنسټ د برتانیا د لومړي وزیر ټینګار. په هیواد کې د کورنۍ جګړې د پیلېدو په اړه د مولانا فضل الرحمن خبرداری. په کورم ایجنسی کې د پاکستان د پوځ د عملیاتو پیلېدل. د لیبیا د ماموریت پر سر د روسیې او ناټو اختلافونه. او د بوسنیایي مسلمانانو د وژنې په تور د هالنډ حکومت تورنېدنه. د لوی او بخښونکي خدای په نامه درنو لیدونکو سلام. نن سې شنبه د 1390 لمریز کال له چونګښ یا سرطان 14مه او د روان 2012 زیږدیز کال له جولای 15مه نیټه ده. ستاسو پام راړوم د افغان نیوز خریدې مهال خبري سرویس ته. ویاند رازمل زمان ولسمشر کرزي د هیواد پر سرحدي سیمو د پاکستان راکټي بریدونه له هغه ډېره مبهمه موضوع وګڼه چې په رسنیو کې یې انعکاس موندلی. کرزي ټینګار وکړ چې هیڅکله به اجازه ورنه کړي چې د افغانستان لخوا پر پاکستان متقابل بریدونه وسي. له دې وړاندې ملي دفاع وزارت خبرداری ورکړی و چې که پاکستان خپلو بریدونو ته دوام ورکړي په ورته عمل به لاس پورې کړي. دا هیواد په سرحدي سیمو د پاکستان له راکټي بریدونو وروسته افغان ولسمشر د برېټانیا له لومړي وزیر ډیوډ کامرون سره په یوه ګډه خبري ناسته کې دغه بریدونه مبهم او له هغه ډېر ناڅرګند وګڼل چې په رسنیو کې انعکاس موندلی دی. ولسمشر کرزی وایي چې په دې هکله یې د پاکستان له حکومت سره خبرې کړي خو هیڅکله به اجازه ورنه کړي چې له افغان لوري په پاکستان توغندي وتوغول شي. هو وضعیت تر هغه ډېر حساس او مبهم دی چې موږ په مطبوعاتو کې اورو یا ویل کیږي. دا چې موږ ولې بیرته جوابي حمله نه کوو دا دلیل لري. دلیل دا دی چې که موږ بیرته جوابي حمله وکړو دا جوابي حمله بیرته په باجوړ او دیر او وزیرستان او مسودو او عام ولس کې موږ افغانستان هیڅ وخت نه غواړي چې داسې یو کار وکړي چې په جوابي حمله کې بیرته د پاکستان عام ولس کورنۍ بچیان صدمه ومومي. په همدې حال کې یو شمېر سیاسي شنونکي وایي چې پاکستان په هیواد کې بېلابېلې موخې لري او دغو موخو ته د رسېدو لپاره غواړي چې د افغانستان پولې په خپل واک کې ولري. شرطه یې بسیار خرابې داره. به رسمیت شناختنې خطې دې بیرن و گذاشتن همه مناطقی که آل اشغال کرده و مناطقی که در چیز در کنارها میخواین که دیگه پیش روی کنه اون مناطق بگیره با خط دیوران هم اکتفا نخواد کردن ولی شرایط بیشتری از او و سیطره جویه های بیشتری در خاک افغانستان. بل خواه پای اسلام آباد که در افغانستان سفیر عمر داود زویلی چې د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت له چارواکیو سره یې خبرې کړي او موافقې ته رسېدلي څو دواړه هیوادونه دغه ستونزه په جدي توګه وڅېړي. دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان لخوا تر اوسه وضعیت توغندي په سرحدي سیمو توغول شوي چې له امله یې په کونړ او ننګرهار ولایتونو کې شاوخوا 100 تنو ته مرګ ژوبله واوښته او سلګونه کورنۍ سیمې پرېښودو ته اړ شوي. افغانستان ته شاړول به برېټانیا او نړۍ له ګواښ سره مخ کړي. د خبرې د برېټانیا لومړي وزیر ډیوډ کامرون له ولسمشر کرزي سره یوې ګډې خبري غونډې ته وکړې او زیاته یې کړې چې له افغانانو سره به خپلو مرستو ته دوام ورکړي څو افغان پوځ جوګه سي چې د خپل هیواد چارې پر خپله غاړه واخلي. بلخوا ولسمشر کرزي وایي چې د پارلمان او سترې محکمې ترمنځ راپورته سوی کړکېچ د ډیموکراسۍ ښکارندویي کوي. که څه هم په نږدې څو ورځو کې به د هیواد د یو شمېر سیمو امنیتي مسؤلیت افغان ځواکونو ته وسپارل شي او په پړاویز ډول به د بهرنیو ځواکونو وطنه هم پیل شي. د برېټانیا لومړي وزیر له ولسمشر کرزي سره یوې ګډې خبرې غونډې ته وویل چې له افغانستان نه د بهرنیو ځواکونو بیړنۍ وطنه به برېټانیا او نړۍ له ستونزو سره لاس او ګریوان کړي. نوموړي افغانانو ته د مسؤلیتونو په سپارلو ټینګار وکړ او زیاته یې کړه چې دوی به په دې لاره کې خپلې مرستې ونه سپموي. We walked away from Afghanistan in the past.
لأفغانستان دي نريوال اطولن او بريطانيا یاو زي وطنبا بريطانيا او نريتا ستونزي روالاري كري افغانان باید مسئولیت اخستوتا چمتوشي او موب با پدیارا لدوی سر برستي وکرو لبلوري والاسمشر کرزي هم امنیتی مسئولیت اخستوتا چمتوالا احکارا کراو زیادا اکرا چی ده هیوات ساتن دا افغانانو دند و مسئولیت دی دا انتقال پروسه حتمی ده افغانستان ساتنه باید افغانان پخپل وکړي دغه لړۍ د مرستو د پای نه بلکې افغانانو ته د دندو سپارلو معنا لري دغه پروسه باید داسې پر مخ لاړ شي چې نور افغانان د نړیوالو د اوږو بار پاتې نه شي همدارنګه ولسمشر کارزای د پارلمان او ستري محکمې ترمنز ستونزه د ډیموکراسۍ نه خګنی او ټینګار کوي چې دا مسله به هیواد د ښه حاکمیت په لور روان کړي په انتخابات شورای افغانستان میره که پروسه طبیعي رشد ډیموکراسۍ در افغانستان میدانم و هر کشوره که به نظام خصوصا ډیموکراسۍ قدم میگذاره از مشکلات به طرف پختگیش باید بره ما داریم در حالت نوجوانی این پروسه هستیم و باید از این مشکلاتش بگذاریم این بالاخره حل میشه و طبق قانون اساسی افغانستان حل میشه ولی باید به هیچ وجه باعث پریشانی نشه فارغ خبری نست که ولسمشر کرزی په لاسو کلونو کې د هیواد پرمختګونو ته اشاره وکړه او له برېټانیا سره یې په نږدې راتلونکي کې د اوږدمهاله مرستو د یو تړون له لاسلیک کېدو هم خبر ورکړ ستری محکمې د یوې خبر پاڼې په خپروي سره له ټولو هغو دوش پیته وکیلانو چې د ځانګړې محکمې له لورې درغل اعلان سوي او پر ځای ولسی جرګې ته نوي کسان ورپېژندل سوي غوښتي چې د استناف غوښتنې لپاره دي د کابل استناف محکمې ته مراجعه وکړي او که نه د ځانګړې محکمې پریکړه به یې په اړه تطبیق سي خو د ولسي جرګې یو وکیل طاهر زهیر له افغان نیوز سره په خبرو اترو کې وویل چې د ولسي جرګې غړو پریکړه کړې چې هیڅ وکیل نسي کولی چې استیناف محکمې ته مراجعه وکړي هغه ویل وکیلانو ویلي چې اوسنۍ ولسي جرګه قانوني ده او د ځانګړې محکمې پریکړې د اساسي قانون خلاف عمل دی مجلس نمایندگان افغانستان هست که هیچ یک از اعضای مجلس یعنی همین 62 نفره که گویا توسط ای دادگاه قلابی و دادگاه خودساخته و خلاف قانون گویا که ای 62 نفر باید از مجلس براین فیصله عمومی مجلس هست که به هیچ وجه کسی حق ندارد به این دادگاه نام نهاد و این دادگاه قلابی برای استیناف خواهی مراجعه کند د ولسی جرګې د سېشنبې غونډه وروسته له هغې په تاوتریخوالي بدله سوه چې پر سرحدي سیمو د پاکستان بریدونو په اړه ولسمشر حامد کرزی او مارشال محمد قسیم فهیم په ملي خیانت تورن سول په داسې حال کې چې یو شمېر وکیلانو په یاده مسله کې ولسمشر کرزی ګرم ګڼه یو شمېر نورو د ولسمشر لومړي مرستیال هم په دې مسله کې مسؤول وباله چې له امله یې د وکیلانو ترمنځ په فزیکي شخړه رامنځته سول د ولسی جرګې یو شمېر غړیو ټینګار وکړ چې ولسمشر کرزی ځکه د پاکستان راکټي بریدونو پر وړاندې چپه خوله دی چې له پاکستان سره یې په پټه د ډیورنډ تړون لاسلیک کړی دی او نشي کولی چې د یادو بریدونو پر وړاندې جدي غبرګون ښکاره کړي د ولسی جرګې غړیو غوښتنه وکړه چې ولسمشر کرزی باید د اساسي قانون د 96مې مادې پر بنسټ د ملي خیانت په تور محاکمه شي مریضی پیدا کرده دیگه توانمندی رهبری افغانستان نداره به دویای به مردم افغانستان احترام بگذاره و تقاضای نماینده های مردم به دریجه مطرح کردن از این وظیفه استعفا بکنه و کشور دیگه طرف بحران نبره د ولسمشر کرزی د خیانت پر سر ناندری د لامل شو چې د جرګې یو شمیر نور غړي هم خبرګون کار کړی او د ولسمشر د لومړي مرستیال د محاکمې غوښتنه وکړي پر دغه مسایلو تود بس لامل شو چې د ولسی جرګې د غړیو ترمنځ فزیکي نښتې رامنځته شي Ah,
داده چه ماشال سر به مخ کشی من طول روزی در افغانستان ساتن کو خاطر بعض دوستان غلط پر خود کی غیر قانونی پر خود کی مسلح جو جد جد اعلان کی یا در نظام بس تشکیل رو اعلان کیا چی من اگو دوستان سفایی جادی چی دخبول و سیاسی گرد دخوارا دخبول جان در مدرسازی دخوارا چی خود جان مطرح کی ملک در بحران خاطر نبی آئی اینا تو کندالای هستن که از آدرس زحمت مارشمون نام میخورن اختلاف قومی رو میپتن خط مارشال نه تنها چار دولت بود ما 16 دولت ایالت های تحت استعمار روسیه را ایجا شکستیم انگلی مجارستان چکسلواکیا تا 40 دولت دیگر هم از زیر سیطره روسیه خلاص کردیم لبل خواهد ولسی جرگی و شمیرگاری و پداغ کرد چه ولس مشر خپلا مستقیما دیده و نندره ترشا لاس لری او حس کوي څو په ولسی جرګه کې جوړ شوی ائتلاف رنگ کړي کندهار ولایت استازي عبدالرحیم ایبی مصلی تالار ته ننوتلی ولو چې دا غسر یو درې څلور هغه نورې وکیلانې ورسره دي چې همیشه تالار د بوران خواته بیا همیشه غواړي په تالار کې داسې یو موضوع رامابېسته کړي چې هغه خشومت رامابېسته کړي د ټاکنو د ځانګړې محکمې پرېکړه لامل شو چې هیواد له لوی کړکېچ سره مخ شي که څه هم یو شمېر استازیو له دې وړاندې خبرداری ورکړی و چې ولسمشر کرزی باید دغه ناورین د یکشنبې تر ورځې حل کړي خو ولسمشر دغې مسلې ته هېڅ راز پاملرنه ونه کړه له دې سره سم د ولسي جرګې او شمېر غړیو ګواښ وکړ چې سر له سبا به د هیواد په بېلابېلو سیمو کې په لاریونونو لاس پورې کړي افغان ولسمشر له ولسي جرګې څخه د لسګونو غړو د ایستلو او کابل بانک ته مالی رسوایي په اړه له ننګونو سره مخ سوی دي د کابل بانک ناورین لامل سو چې مرستندوی هیوادونه میلیونونه ډالره مرستې پر افغان دولت وځنډوي لاس انجلس ټایمز د دغې موضوع ته په اشاره لیکلي چې له دې سره سره هم ولسمشر کرزی غواړي د درېیمې دورې لپاره ځان کندید کړي د امریکا چاپ لاس انجلس ټایمز رسپانډ لیکلی چې د لس زرو امریکایي ځواکونو د وتلو پاک له د امریکایي قمندانانو چمتووالی د ولسمشر کرزی د حکومت ستونزې زیاتې کړي دي رسپانډ لیکلی چې افغان ولسمشر له یوې ناورین څخه خلاص نه وي چې په بل ناورین واوړي رسپانډ په دې اند چې کرزی غواړي د ولسي جرګې هغه لسګونه استازي له جرګې وباسي چې د ټاکنو ځانګړې محکمې درغل اعلان کړي دي له بلې خوا د کابل بانک رسوایي چې د افغانستان ستر مالي بنسټ ګڼل کېده د هغې هېواد ته د نړیوالې ټولنې د مرستو د کمېدو لامل شوه په همدې حال کې د کرزی سیاسي سیالان پر نوموړي تور پورې کوي چې هوډ ریسو په اساسي قانون کې بدلون راولي او له دې لارې د دریم ځل لپاره ځان د ولسمشرۍ ټاکنو ته کاندید کړي له بلې خوا ولسمشر کرزی هڅه کوي چې د طالبانو سره د خبرو اترو لپاره زمینه چمتو کړي خو طالبان او نورې ډلې د دې پر ځای خپلو بریدونو ته زور ورکوي د پتاسې حال کې ده چې یو شمېر لویدیز ډیپلوماتان او څارونکي خبرداری ورکوي چې دغو ستونزو د حکومت کولو لپاره د افغان ولسمشر کرزی ځواک اوبه کړی دی خو په همدې حال کې لویدیز تمه لري چې د ولسمشر کرزی د واکمنۍ پر مهال افغان ځواکونو ته امنیتي مسؤلیت هم ور وسپاري که د کابل بانک ستونزې حل نه سي له افغانستان سره به د نړیوالې ټولنې مرستې بندې سي دا خبرې د برېتانیا لومړي وزیر ډیوید کامرون هلمند ته د خپل سفر پر مهال وکړې دا پرسیال کړی چې د نړیوالو ځواکونو قمندانانو خبرداری ورکړی چې له افغانستان سره د مرستو بندېدل به افغان ځواکونو ته د مسؤلیت سپارلو لړۍ له ګواښ سره مخ کړي ریټرز خبری ایجنس راپور ورکړی چې د پیسو نړیوال صندوق او د افغانستان دولت د کابل بانک د فعالیتونو د پای ته رسېدو او په دغه بانک کې د خلکو د ورکو شویو پیسو په هکله بېلابېل نظرونه لري په همدې حال کې د برېټانیا لومړي وزیر ډیوډ کامرون هلمند ته د یو ناڅافي سفر پر مهال ویلي چې لندن او نور مرسته کوونکي هیوادونه د پیسو نړیوال صندوق له موافقې پرته نه شي کولی دغه هیواد ته مرستې ورکړي که د کابل بانک د ناورین په اړه افغان دولت د پیسو د نړیوال صندوق موافقه ترلاسه نه کړي د برېټانیا په ګډون ګڼ شمېر هیوادونه با په افغانستان کې د خپل پروګرامونو په تمویل کې لستوندو سره مخ شي له بلې خوا د هیواد په سویل کې یو امریکایي قمندان ویلي چې د کابل بانک په اړه د افغان دولت او د پیسو د نړیوال صندوق ترمنځ ستونزې اوسمهال په افغانستان کې پراختیایي پروګرامونو ته کوم زیان نه رسوي خو دغه موضوع په تدریجي توګه له افغانستان د بهرنیو ځواکونو وتل او افغان امنیتي ځواکونو ته د امنیت سپارلو لړۍ په اړه ګڼې اندېښنې راولاړې شوې دي د کابل بانک ډوبېدنه او د افغانستان په دولتي ادارو کې پراخ اداري فساد د دې لامل شوی چې د پیسو نړیوال صندوق خپلې مرستې وځنډوي خو د افغانستان د مالیې وزیر دغه ګام یو سیاسي ګام بولي له افغانستان د بهرنۍ ځواکونو چټکه وتنه به په دې هېواد کې کورنۍ جګړه رامنځته کړي د پاکستان د جمعیت العلماء اسلام مشر مولانا فضل الرحمن ویلي چې امریکا باید له افغانستان د خپلو ځواکونو له ایستلو وړاندې د سولې خبرو ته لاره هواره کړي مولانا فضل الرحمن په سیمه کې د وسلوالو ډلو تر ټولو ستر ملاتړی بلل کیږي
د پاکستان د جمعیت علماء اسلام ګوند مشر مولانا فضل الرحمن بی بی سی سره په امریکا کې ویلي چې که امریکایي ځواکونو په بیړه له افغانستانه ووزي دغه هیواد به یو ځل بیا په کورنۍ جګړه کې ښکیل شي. نوموړي ټینګار کړی چې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو وتل د ستونزې یوازینۍ حل لاره نه ده، بلکې د افغانستان د ستونزې د حل لپاره باید ټول لوبغاړي سره لاس ورکړي. بهرنی ځواکونه باید د یو منظم پروګرام له مخې ووزي. که امریکا له خپلې خوا د ځواکونو ایستلو خبرې کوي، دا مسله دوه اړخه لري، یا دا چې د خبرو لپاره زمینه جوړوي او یا هم ماتې خوړلو له امله دې کار ته مجبور شوي دي. مولانا فضل رحمان په داسې حال کې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو وتل حل لاره نه ګڼي چې دا مسله د سولې د خبرو لپاره د طالبانو یو له اساسي شرطونو ګڼل کیږي. په داسې حال کې چې افغان دولت هیله مند دی چې فضل رحمان به د افغان دولت او طالبانو ترمنځ د خبرو منځګړیتوب وکړي، نوموړی وایي: لا هم ژر ده چې ووایم د خبرو اترو لپاره څه کولی شم، ځکه چې زموږ د کار ډول او څرنګوالی روښانه نه دی. له بل لوري مولانا فضل رحمان چې ځان د وسلوالو ډلو معنوي ملاتړی بولي، وایي چې تر هغه چې د طالب مشرانو نومونه له تور لیسته ونه ویستل شي، نشي ویلی چې آیا طالبان به د ده نظر ته اهمیت ورکړي که نه. امریکا په پام کې لري چې له افغانستانه د ځواکونو کمولو په بدل کې خپل کمانډو ځواکونه زیات کړي. انډیپینډنټ ورځپاڼې په خپل وروستۍ ګڼې کې لیکلي چې ولسمشر باراک اوباما غواړي د راتلونکي ولسمشریزو ټاکنو د کمپاین په موخه له افغانستان څخه د ځواکونو د ایستلو لړۍ پیل کړي، خو له بلې خوا نه غواړي چې د ځواکونو ایستل د تیرو کلونو لاسته راوړنې له منځه یوسي. له هیواده د امریکایي ځواکونو د ایستلو له اعلان وروسته دغې مسلې په ملي او نړیواله کچه بېلابېلې اندېښنې رامنځته کړې. یو شمېر په دې باور دي چې د امریکایي ځواکونو په وتلو او د امریکا پوځ کمزورتیا ته په کتو ممکن په افغانستان کې امنیتي وضع خرابه او د تیرو لسو کالو لاسته راوړنې له منځه یوسي. همدغو اندېښنو ته په کتو انډیپینډنټ ورځپاڼې لیکلي چې امریکا غواړي د عادي سرتیرو د ایستلو په بدل کې داسې کمانډو ځواکونه افغانستان ته یوسي چې یوازې شپاړس تنه یې کولی شي د سلو عادي سرتیرو دنده ترسره کړي. خروج که آقای اوباما اعلان کرده این مطلقا یک برنامه تاکتیکی است و این دو رخ داره. یک رخی مربوط میشه به انتخاباتی که پیش روی داره آقای اوباما در خود امریکا، روخ دیگهش برای کسب یک دستاورد جدید برای مبارزات انتخاباتیش که این بیشتر مربوط میشه به آخرین مذاکراتی را که امریکایی ها با سران طالبا در زمینه افغانستان انجام دادن. همدارنګه ورځپاڼې وړاندې لیکلي چې د امریکا ولسمشر باراک اوباما غواړي د امریکا د راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو د کمپاین په موخه له افغانستانه د ځواکونو ایستلو عملي لړې پیل کړي. دا ورځپاڼې په باور د دغو ځانګړو کمانډویانو د دندې یوه برخه به دا وي چې افغان ځواکونه وروزي، خو اصلي دنده به یې دا وي چې د القاعده او طالبانو د فعالیتونو لمنه ورټوله کړي. شاوخوا درې زره جګپوړي دولتي چارواکي د خپلو شتمنیو له ثبتولو ډډه کوي. د شتمنیو د ثبت خپرولو ادارې مشر نادر محسنی وایي چې له 1386 کال راهیسې د 5000 جګپوړو دولتي چارواکو له ډلې یوازې 2020 تنو خپلې شتمنۍ ثبت کړې دي. نوموړي خبرداری ورکړ چې که پاتې چارواکي خپلې شتمنۍ ثبت نه کړي، د اداري فساد لمنه به نوره هم پراخه سي. همداراز د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې مشر عزیز الله لودین وایي چې هڅه کوي څو لومړی د لوړپوړو دولتي چارواکو شتمنۍ ثبت او رجستر کړي. په داسې حال کې چې د اساسي قانون په 1350 ماده کې په صراحت سره ذکر شوي چې د ولسمشر د هغه د مرستیالانو، وزیرانو، د سترې محکمې او د لوی څارنوالۍ د غړیو شتمنۍ باید د اړوندو ارګانونو له لورې ثبت شي، خو د شتمنۍ د ثبت او راجستر اداره او د سوداګرۍ وزارت چارواکي اندېښنه څرګندوي چې تر دې دمه شاوخوا 3000 لوړپوړو چارواکیو خپله شتمنۍ نه ده ثبت کړې. حدود 5000 نفر باید دارایی خود را ثبت بکنند بر اساس حکم قانون. طور معلوم میشه که می فرما به صورت بسیار درست خانه‌پوری نشده،
و طبعا یک مشکل هم برای مامورین مبارزه اداری مبارزه علیه فساد اداری تولید میکنن، به خاطر کنا مسئولیتی را دارن که را تدقیق کنن. با همدی حل کل اداری فساد سر مبارزه مشر از جلال الدین وای چه داسی و پلان تر لس لنده لدی چلو موخ به لدی و روست پلوال کچه لداری فساد سخه مخنیوی وشی. لدین زیاده میشه دقا پلانی لمرای لوزارتون و والیان و اول سوالانو پیل کرده او پر طول دولتی کارکمون که به تدبیق کری. ما تصمیم گرفتیم که از وزارتخانه های محترم شروع کنیم، باز بعد از طرف شورای ملی بریم، باز بعد از طرف واری سایبا بریم و با ولایات ببینیم کجا که هرچی زودتر ای آرزوی خارجی ها که فکر میکنن از این فساد گم میکنن برآورده شده. دشتمنه ده سبت و نشر اداره پداسی حال که دلوار پول و چارواک دشتمنه ده نسبت و پرندیخ نسرگنده میچه لدیوران دیاش میر وزیران والیان او دی دولت بر پول چارواک پیداری فساد تورن چه یول خلا هم سرگنده نده چه دی دولت چوم رشتمنه پر خپل گده کار ولیده. کابو یو سلطیت نه د نشه توکو را قاچاق و تور د نشه توکو پر وړاندې د مبارزې د ځانګړي څارنوالۍ لخوا په سزا محکوم سول. د یاري څارنوالۍ مشر یار محمد حسین خیل د 1390 مریض کال د راپور د وړاندې کولو پر مهال ویل چې له 130 څخه زیاتو دوسیې ابتدایي محکمې، 140 قضیې استناف محکمې او 111 پېښې د سترې محکمې د عامه امنیت دیوان ته لېږلې دي. شي په ترڅ کې 103 تنه د استناف محکمې له لوري په 20 کالو بند محکوم سول. حسین خیل زیاتوي چې د جادو کسانو ترمنځ درې بهرني وګړي هم شامل دي. د مزنونینو په جمله کې موږ 11 تنه دولتي مامورین یا کارکنان نیولي او تحقیق هم کړی دوسیې محکمې ته استولي. درې تنه خارجان دي چې دوه تنه ایرانیان دي او یوې تاجکۍ ده. افغان ځواکونو ته د مسؤلیت سپارلو پروسې په درشل کې د کابل ولایت ولایتي چارواکو او ولسوالانو د سی شنبې په ورځ غونډه وکړه او فکشې د یادې پروسې پر څلور اساسي اړخونو حکومتداری، امنیت، پراختیا او قانون پر تطبیق بحث او خبرې وکړې. د سیمه ییزو ارګانونو مشر عبدالخالق فراهی د کابل ولایت له چارواکو او ولسوالانو وغوښتل چې هغه ستونزې او ننګونې مطرح کړي چې د انتقال پروسې پر وړاندې خنډ جوړوي. کابل له هغو اوو ولایتونو دی چې امنیتي مسؤلیت به په لومړي پړاو کې افغان ځواکونو ته وروسپارل سي. توقعی ما از همه مسئولین این است که دلیل و فتاوه بی نهایت سال فراش نمودن به این روزه را تطبیق نمودن. در بعضی ولسوالی‌های ما متاسفانه محکمه و سارنوالی با وجه احسن طوری که باید شاید فعال باشه نیست. کور هم ما بعد از این پروسه انتقال کوشش میکنیم که با وجه احسن فعال و فعال نگه بدار باشیم. د غزنی ولایت د مالستان ولسوالۍ د میر ادینه پانوم شزینه لیسې 15 تنه زده کوونکي په یوه ناپیژندل سوي ناروغۍ اخته سوي دي. د غزنی ولایت د پوهنې ریاست د دغه خبر تر څنګ ویلي د دغې ناروغۍ لامل تر دې دمه نه دی په ډاګه سوی، څو د څېړلو لپاره یو روغتیایي ټیم سیمې ته استول سوی دي. د غزنی د پوهنې ریاست چارواکي وایي چې ناروغ زده کوونکي د جاغوري او مالستان په روغتونونو کې تر درملنې لاندې نیول سوي دي. او د عامې روغتیا وزارت د ښځینه نرسانو د روزنې او په روغتیایي مرکزونو کې د هغوی د ګمارنې پروګرام پیل کړ. د عامې روغتیا سرپرست میرمن سوریا دلیل وایي چې دغه پروګرام به د 24 میاشتو لپاره په خوس، ننګرهار، بامیان او سمنګان ولایتونو کې پلی سي. دلیل زیاته کړې چې دغه پروګرام 104 میلیونه افغانۍ په لګښت د نری رنځ، ملاریا او ایډز ناروغیو د وجهي صندوق لخوا ورکول کېږي. میرمن دلیل دغه پروګرام د روغتیا په برخه کې یو مهم ګام وګړه او زیاته کړه چې دا مهال د عامې روغتیا وزارت د اوو ډاکټرانو او نرسانو له کمر سره مخ دی. ما یک پروگرام و یک برنامه دیگر امروز افتتاح میکنیم که نرسنگ جامعه یاد میشه. نرسنگ جامعه در حقیقت ما از تجارب مکاتب قابلگی جامعه خود یاد گرفتیم و برنامه قابلگی جامعه ما که یک برنامه موفق در سطح جامعه برای تربیه قابله ها بود، او برنامه را فعلا توسعه دادیم یا در حقیقت امو میتود و روش کپی کردیم و برای تربیه نرس های جامعه
تطبیق می. پاکستان پوزیلن کریشی د دې هواد امنیتی ځواکونو په کورمه جنسي سیمه کې د وسروالو فرزه د عملیات پیل کړی دي. له سیمې راپورونه وایي چې زرګونه کسان د سیمې د پریشدو په حال کې دي. ویل کیږي چې په اورګزی ایجنسی کې د پاکستان د پوز له عملیات وروسته ګڼ شمیر وسروال کورمه جنسي ته تښتیدلي او په دې سیمه کې ترهګریز فعالیتونه پیل کړی دي. د پاکستان د پوز وایندګر جنرال تراواس د کورمه جنسي د عملیاتو په باب ډیر معلومات ورنکړل، خو د هغه د هدف په اړه ویل چې دوی غواړي په دې توګه پاړچنار ته غځېدلی سړک پرانیسي. د پاکستاني طالبانو مشر له یو کال راهیسې له خپل وسلوالي ډلې څخه بیل سوی دی. دغه مطلب یوې پاکستاني ورځپاڼې د پاکستاني طالبانو او د ISI د یوې چارواکي له خولې راخیستی. دا خبر وروسته له هغې خپریږي چې پاکستاني ځواکونو د قبایلي سیمه کورمه ایجنسي کې پراخ عملیات پیل کړي دي. د لیبیا د ماموریت او په اروپا کې د امریکا د توغندیو د ځای پر ځای کولو پر سر د ناټو او روسیې ترمنځ مخالفت زیات سوی دی. روسیا په دې باور ده چې د لویدیځ ځان غوښتنه کولی سي د ناټو او روسیې د ګډ محافظوي ډال نقشه له ګواښ سره مخ کړي. له بل لوري د لیبیا دولت ویلي چې د قطر لخوا د لیبیا مخالفینو ته د لیږدونکو وسلو دوې بیړۍ نیولې دي. روسیا نه یوازې په لیبیا کې د ناټو له ماموریت سره مخالفه ده، بلکې په اروپا کې د ناټو سره ګډ دفاعي راکټي سیستم هم په خطر کې ویلي. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاروف د ناټو او روسیې ترمنځ له ګډې غونډې وروسته وویل چې که څه هم روسیا ناټو د ځان لپاره ګواښ نه ګڼي، خو بیا هم د احتمالي ګواښونو پر وړاندې باید له ځانه ساتنه وکړي. په دې غونډه کې د ناټو عمومي منشي اندرس فوګ راسموسن د روسیې د بهرنیو چارو وزیر اندېښنو ته په کتنه وویل چې د ناټو او روسیې ګډ دفاعي سیستم د ګډې موخې لپاره نه دی بریالی سوي. په همدې حال کې د ناټو عمومي منشي اندرس فوګ راسموسن وویل چې ناټو هم د جلا سیستمونو غوښتونکی ده. همداراز روسیا او ناټو په دې ونه توانېدل چې د لیبیا د ماموریت په اړه سلا مشورې ته سره ورسیږي. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر ویلي چې تر اوسه د ناټو او روسیې ترمنځ د ملګرو ملتونو د پریکړه لیک د پیلي کولو په اړه ګډ نظر شتون نه لري. روسیې دغه پریکړه لیک لاسلیک نه کړ او له هغې وروسته یې په لیبیا کې د ناټو مداخلې کلکې نیوکې وکړې. دا په داسې حال کې ده چې د لیبیا حکومت یوه ویان ویلي چې تېره ورځ یې پر وسلو بار دوه بیړۍ نیولې دي. نوموړي زیاته کړې چې اسناد د دې څرګندوي کوي چې دغه دوه بیړۍ د قطر هیواد لخوا د لیبیا انتقالي ملي شورا ته استول کېدل، خو د قطر هیواد او د لیبیا ملي انتقالي شورا په دې اړه څه نه دي ویلي. له افغان نیوز څخه مو دا نیم ساعته خبري سرویس د هوا حالاتو په وړاندوینې سره پای ته رسیږي. د خپلو ټولو تخنیکي همکارانو په ملتیا زه رازمل زمان در سخه اجازه غواړم. هر چیرې چې یاست شاد او آباد اوسئ.